چې ما کوم حدیث تاسو په مخ کې پیش کړ د دې روایت را نقل دا در موږ پورې را رسول د دې روایت احسان پر موږ باندې کول دا هم د حضرت ابو هريره رضی الله عنه برکت دی چې د هغې په خاطر د حدیث پیغمبر علیه الصلاة والسلام د طرفه در موږ او تاسو پورې را رسېدلی دی. پیغمبر علیه الصلاة والسلام به ویل چې حجبت النار بشهوات جهنم الله تعالی در شهوتونو جهنم الله تعالی در خواهشاتو او جهنم الله تعالی در نفس در شهوانی خواهشاتو لاندې ګرځولی دی. الله تعالی د جهنم پر سر باندې د انسان د خواهشاتو او د انسان د شهواتو او د انسان د زړه د غوښتنو فردي اوارې کړي دي. جهنم در دې لاندې دی لکه ډېر ځله انسان نفس دی د انسان نه خواهش کوي. یو عمل دی گناه دا، یو عمل دی نافرمانی دی، یو عمل دی ناجائز دی، لیکن نفس انسان ته غوټه غوټه کیږي او نفس یې د انسان څخه غواړي. امام غزالی رحمه الله لیکلی دی د انسان نفس داسې دی لکه یو ماشوم بچی. ماشوم بچی چې کله د یو شي پر غوښتنه باندې راس بیا پر هغې باندې دومره اصرار کوي، پر هغې باندې دومره خامخا والی کوي چې هغه شی خپل لاس ته رسوي، د هغې دپاره بغارې وایي، د هغې دپاره سر د دیواله وایي، د هغې دپاره ځان د مځکې مځکې وایي چې در څو پورې دا شی لاس ته نه دی رسولی، در هغه وخته آرام نه کوي. د انسان نفس چې د انسان څخه یو شی غوښتنه شروع کړي بیا پر هغې باندې د هغه ماشوم بچي د غوښتنې په مثل باندې اصرار او ټینګار کوي. او ډیر ځله چې نفس یو شی وغواړي، نفس د یو شی وسوسه او نفس د یو شی اراده د سړي په دماغ کې ورکړي نو شیطان ظالم بیا هغه شی سړي ته شایسته کړي، شیطان هغه شی سړي ته وسا کړي، شیطان هغه شی سړي ته خوږ کړي او شیطان هغه شی سړي ته سپک او اسانه کړي او شیطان هم در هغه وخته سړي نه پرېږدي چې هغه عمل یې په سړي نه یې کړی. نو چې کم خواهش دی، کم د نفس تقاضا ده، کم د نفس غوښتنه ده، نفس یې وسوسه در واچوله او شیطان درته خوږه کله درته اسانه کله او ته نفس او شیطان په دې خواهش باندې اخته کلی او دا خواهش در حقیقت د جهنم پر سر یو پرده ده چې کله دا خواهش ته ورسېدې دا خواهش دې پوره کړې د جهنم پرده دې پورته کړه نور ته جهنم سره مخامخ سوست. نو مخکې جهنم ستاسو په دې پرده باندې پټولو، لیکن چې کله ته په دې خواهش کې رالې، د نفس په دوکه کې رالې، د شیطان په غوښتنو په وسوسه کې رالې، نو هغه پرده دې پورته کله او چې پرده دې پورته کله ته جهنم سره مخامخ سوس، ځکه جهنم الله تعالی ستاسو په دغه پرده باندې پټ کړی. او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د حدیث دویمه ټوکړه دا ده وحجبت الجنۃ بالمکاره، جنت پر سر باندې الله تعالی د تکالیفو د مشکلاتو او د سختیو د دې فرده اواره کړی دی الله تعالی د انسان څخه په دې کې پټ کړی دی چې انسان به عبادات کوي، عبادات سړی ته مشکل پیشوي، ان عبادات انسان ته زور غواړي او عباداتو باندې د انسان نفس نه آماده کیږي چې د ژمي شپه دې وي د سړی دې ګرمه بستره وي او سړی دې د ګرمې بسترې قرباني ورکړي او دی دې په یخو اوبو باندې اودس وکړي او لمونځ ته دې تیار شي او خپل آرام دې د قربان کې د هغې څخه وروسته لمانځه ته دې راس او خپل د خوب تقاضا دې دی پر شا باندې ووي او دی دې دلته در لمرختو پورې په مسجد کې په تلاوت او په ذکر او په اذکارو باندې اخته یي. دغه رقم د ګرمۍ زمانه ده، د ګرمۍ ورځې دي او د ګرمۍ په ورځو کې روژه نیول، د خوراک څخه ځان را ګرځول، د چشولو څخه ځان را ګرځول، د خپلو جایزو خواهشاتو څخه ځان را ګرځول، دا و نفس ته ډیر شاقي، دا و نفس ته ډیر سختي، دا و نفس ته ډیر درنۍ. نو چې کله دغه مکاره دي، دا مشکلات دي، دا هغه سختي دي، دا هغه د نفس ناخوالی دي چې نفس یې نه غواړي، چې کله دا سړی کوي پر دې خپل نفس باندې قدم ایږدي، پر دې خپل نفس باندې پښه ایږدي، نو بیا خو الله تعالی هغه پردې پورته کوي او چې کله پردې د پورته کې دی او جنت سره مخامخ دي، بیا جنت د ده په سترګو کې دی، بیا جنت د ده دپاره ځای دی، بیا جنت کې الله تعالی د ده دپاره مقام.